Bismillahir Rahmanir Rahim. Nanba Zakuma Rutherford. Rutherford. Gold file. Gold file. Experiment. The experiment ke chonki nucleus discover shayo, the experiment tamanga bannum am shuele discovery of nucleus. Discovery of nucleus. The nucleus Rutherford po 1911 ke discover kareo pa Cambridge University ke, England ke. آغا پخپل ایکسپریمنٹ کی سکڑیو آغی دا سی یو تین گول پائل آغستے ہو تین گول پائل دا سونے نرے پترے چلی دی تکنسو دی تین گول پائل تکنسو 5.0004 centimeter او د دې ګول پایل نه ګرچاپېره داسې یو سکرین کېښودو چې دا سکرین دا دننه طرفې دا انسایډ د سکرین چې کوم دی په دې باندې یې ولګوو زینک سلفایډ چې دا زنک سلفایډ دا فلوریسنت مټیریل دی دا د الفا پارټیکل د ډیټیکټر په طور باندې استعمالیږي کله فلوریسنت مټیریل هغه ته وایي چې په هغې باندې څه ریز ولګي رډیشن پرې ولګي شواګانې پرې ولګي نو هغه به فلیش کوي رڼا به کوي نو دا دې لپاره لګولی چې نشاندهي وکړي چې آیا د دې ګول پایل نه څه راوځي نو دلته به لګي او رڼا به کیږي نو موږ ته به پته لګي چې څه شی راووته نو دا د ډیټیکټر په طور باندې استعمالیږي دا رتھرفورډ ریډیوویکټیو مټیریل لکه ریډیوویکټیو مټیریل به والو مونږه پرانشیم پالونیم ایسټاټین ریډیم ریډان یورینیم پالونیم اټسیکټرا دا ریډیوویکټیو ایلیمنټ دی د دینا رډیشن راوځي دا په لیډ باکس کې په لیډ باکس کې هغه دا ریډیوویکټیو ایلیمنټ یو خو دیو دا پلونیم دی سپوز دا یې خو دیو نو کله هغه چې وکاته چې د پلونیم نه کوم الفا پارټیکل راوځي نو دا الفا پارټیکل هغه په دې ګول پایل باندې بمبار کړه نو هغه وکاته چې ډیر الفا پارټیکل داسې سیده ډایرک وځي او ځینې الفا پارټیکل داسې په اینګل لاستنیږي ځینې داسې غټ اینګل جوړوي ځینې سمال اینګل جوړوي خو دا اینګل به د 90 نه واره د 150 ډیګري پورې لکه د 90 نه به کم نه او د 150 نه به سیوا نه په دې منځ کې به او څومره چې په اینګل لاستنیږي نو تقریبا په 10,000 کې یو الفا پارټیکل به داسې په اینګل لاستنېدو باقی او کم 10,000 به سیده واته دا شان هغه وکاته چې ځینې الفا پارټیکل په هغه ډایرکشن راځي چې په کم ډایرکشن کې تللي وو لکه په 20,000 الفا پارټیکل کې یو الفا پارټیکل واپس باونس بیک کیږي مطلب دا دی چې یو کم 40,000 سیده وځي او یو پکې ریباوند واپس کیږي
دا رتھرفورد د دې الفا پارټیکل د ډیپلیکشن نه ریزلټ واغستو چې د دې ایټم په دې منځ کې داسې یو پورشن دی چې په هغې پازیټیو چارج دی و ایټم په دې سنټر کې چې کوم پازیټیو پورشن دی هغې له هغه نوم کېښودو نیوکلیس چې دا نیوکلیس د یو لیټن ورلډ نکس نه راوتی دی د نکس مطلب دی نټ په غوس کې چې کومه چغجي هغه څنګه چې غوس کې چغجۍ دن نه وي نو دغه شان په ایټم شیلونو کې دا نیوکلیس دن نه وي نو په دې وجه دا نوم یوله راویستو دا په ذهن کې دا پوینټ نوټ کوي چې اصل کې رتھرفورډ چې کوم اکسپیریمنټ کوو نو هغه یې په دې ایلیمنټ کوو په پولونیم چې آیا د پولونیم نه چې کوم ریډیشن راوځي نو هغه د دغې ریډیشن سټډي کوله مطالعه یې کوله د پولونیم نه چې کوم ریډیشن راوته نو هغه اصل کې د دغې ریډیشن سټډي کوله چې دا کوم قسم ریډیشن دی نو په دغه دوران کې دا نیوکلیس ډیسکور شو مطلب دا دی چې دا نیوکلیس پخپله اکسیډنټلی ډیسکور شوی دی بله دا ده چې کله رتھرفورډ اکسپیریمنټ وکړو نو د هغه د خپل اکسپیریمنټ متعلق کامنټس دا وو چې که چېرته زماره اکسپیریمنټ دومره غیر یقیني دی لکه څنګه چې دا خبره غیر یقیني ده که څوک ووایي چې یو 15 انچی ګولۍ لکه د راکټ ګولۍ په ټیشو پیپر ولګي او په دې ټیشو پیپر کې دومره زور پیدا شي چې دا ټیشو پیپر د راکټ دا ګولۍ 15 انچ ګولۍ واپس راوستنی نو دا څوک یقین کوي چې ټیشو پیپر کې به دومره زور پیدا شي چې د راکټ ګولۍ به واپس راوتم بی نو دا د یقین کولو خبره نه ده نو هغه وویل چې ما داسې اکسپیریمنټ کړی دی چې دا هم دقه شان د دې خبرې په شانې د یقین کولو نه ده لکه انسرټن ده څنګه چې دا بله انسرټن ده یاد ساتي الفا پارټیکل هیلیم نیوکلیای ته وایي چې د دې سیمبل بدایي ایچ ای او دوه واپې پازیټیو چارجونه وي دا الفا پارټیکل دي چې دا د پرانشیم فلونیم اسټاټین ریډان یورینیم پروټونیم نیپچونیم پرسیو ډایم آینسټینیم امریکیم کلیپورنیم د دې ټول نه په خپله باندې راوځي نو دا د دې مطالق دغه وو رتھرفورډ په خپل یم اکسپیریمنټ کې دا ګولډ پایل استعمال کړی ځکه وو چې دا ګولډ پایل چې تاسو څومره نری کوئ ایز یو وانټ هغومره نری کیږي او بل انټ تې ریئکشن نه کوي نو په دې وجه رتھرفورډ په خپل اکسپیریمنټ کې ګولډ فایل استعمال کړی وو. تھینک یو.